گرانو کتن کو دا حدیث شریف ہے جو شخص رمضان کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو گرانو کتن کو مام دا خبر اوکرا سٹارٹ کیم دا خبر جو خپل احتساب ډیر ضروری ده او بیا دا خدا سے میاسته ده چې دې میاسته چې موږ چور خپل ځان احتساب وکړو چور خپل چې کوم د شنیت وساتو روزه چې کوم د قدر باندې فضیلت باندې برکت باندې ځان پوي کو نو هغه موږ ته ثواب ملو کیږي او هغه به موږ ته زم شي احساس پیدا کیږي او خپل احتساب کوو ول موږ ټایم هم ملو شي چې آیا دا پورا کال چې کوم د موږ روټین رواني ګرانو کتن کو هم دغه میاسته چې موږ سره دوره ټایم موږ سره دوره خپل عبادت ول ټایم خپل ځان احتساب ول ټایم خپل ارګ چې کوم د موږ ریلیټیوز دي هغه سره ملاقاتونه ول هم ټایم نو دغه ټایم نه په فائدہ وچتو او زیات نه کوشش وکړو چې خپل اعمال باندې کو غور وکړو کو فکر وکړو چې آیا موږ دا پورا کال کم یورپین ساتو او پورا کال کم موږ چې کوم دا کوشش دا کوو چې نیکیانه کماو کو صدقه وکړو خیرات وکړو نو هر شي باندې غور فکر کولو لپاره دا میاسته زم چې ډیره غټه موږ لپاره د رحمت میاسته ده برکتونو ډکه میاسته ده نو پکاره چې موږ دې چې خپل ځان احتساب هم وکړو بل غنو کتن کو موږ سره د وخت چې کوم دغه سیگمنټ د دې کې आवाज نه ما سره همیشه پشان ما کو هوست دلدار خان هم موجود ده هغه په خپل چې کوم د کچن کارنر کې ما انتظار کوي چې پری شب راځي او ما نه پته کوي چې آیا نن چې کوم د موږ افطار ټرانسمیشن ده دې چې څه شی ده موږ ته پخی او دا چې شی ته پخی نو زه ورو رشکو دلدار سایت په لوازمه هغه نه پته کو چې آیا هغه روزه څنګه روانه ده او نن کمی موږ لپاره افطار چې اخلي پخلو تیاریانې هم کړې دي نو السلام علیکم دلدار. وعلیکم السلام. څنګه تاسو؟ بالکل جی همیشه پشانتا حشاش بشاش حشاش بشاش زبردست طبیعت مزاج مخدا بالکل جی. اور روزہ میش کی نو روزے میش کی خو ہر سٹک پکار دی بیلنس وي ہاں جی بیلنس یې شي او جی خج ګرانو کتن کو نن موږ سره د سیگمنټ کې مرسته کړې ده مجاهد کوکنګ آئل اینڈ بناسپتی ګرانو کتن کو مجاهد وینا ده چې کم چې د کھانو والا مزیدار ذائقې دي کم چې کوم د دوال راز ده هغه صرف اور صرف مجاہد کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی مزہ جو دل کو بھائے وہ ہے مجاہد کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی کا. سو گرانو کتن کو نن چکم دا مجاہد کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی موجودہ دلدار سر جوڑی آئلات پتہ کو جی دلدار نن جی داستا سو مخامخ پراته دي دیتا وای شامی کباب صحیح ده جی بالکل جی دا با دی مجاہد کوکنگ آئل کې مونږه پخو جی تیارو به صحیح نو کله شامی کباب تاسو بخپله جوړ کړی دي یا تاسو بهر نه راوختلی دا جی اصل کې رشتے به وې ما روزه ده کنه دروغ نه روزه ده دا بار نه تیار راوړي دي جی او جی بس دا موږ کور کې جوړولې دا کور دا آسان دی کنه او بالکل او اصل کې ټایم لږ کم و کنه نو دی وجنه دا موږ تیار بیا راوغختل نو که تاسو کور کې جوړ کړئ نو زیات ښه دي کوم شی تاسو خپل لاس جوړوئ کنه نو هغې یو تازګي صفائی موږ ته نه ده پته دا اوس څنګه جوړ شوي دي خو چا جوړ کړي دي خو ښه به جوړ کړي دي نه نه دې چې کومه صفائی نصف ایمان دی کنه جی ایگزیکټلی دې چې کومه طریقه د ګرانو کتن کو مختلف چې کوم دي دالونه یې ورسره لږ غوندې انډا او چې کوم د بیسن او حسب ذائقه چې کوم د مسالې دي دو پچ ایډ کی بیا شامی کباب غوندې ټکیانې ونه جوړي کی او بیا چې کوم د انسان تیل چې فرائی کی نو دا خو آرام سره هر شی نن سره مارکیټ چې اویلیبل دي سموسې هم داسې اویلیبل دي دا شامی کباب دي هر قسم څیزونه چې کوم دي مارکیټ چې اویلیبل دي بیا رمضان ټایم چې کوم د افطاري ټایم بس ډېر زیات شارټ وي په طرف رواني نو چې کوم د زر انسان کله چې کله وژی لا ټایم نه ورسره نو سره ځان پر اندازه د فرائی کولی شي خوړلی شي خو خیر نن به چې کومه ذایقه د موږ دلدار لاس کې دا به هم په دې باندې موږ ګورو نو دلدار ته به زه ټایم ورکړم چې د خپله خولې پخلو تیاري وکړي او موږ به ګران کوتن کو ورو خپل ځي ته لاړ شو او وړه شاندمه به اخلو خو فلحال زه وایم چې ورو بلش کو خپل کاؤنٹر ته لاړ شم دلدار تاسو اوس تاسو خپل کار سٹارټ کو صحیح دی سو ګرانو کتن کو رائټ ناو موږ سره چې کوم دي مختلف چې کوم دي ملمانه هم دي هغه د ژوند مختلفو شعبو نه تعلق لري نیم موږ سره چې کوم دي دا شوبز انټرټینمنټ دنیا نه هم تعلق لري نیم چې کوم دي ډیفینیټلی رمضان ټرانسمیشن دا نو موږ سره رمضان ټرانسمیشن کې اسلامک سکالر هم وي ورسره چې کوم د الله پاک ذکر نه دا هو کې دی نسی نو موږ سره نعت خوان هم وي دې ناله ګرانو کتن کو نور هم تاسو پر راځي کومې دي اخلي پخلي سرپرایز دي خو فلحال اخلم یو وړه شاندمه چې ته بل
کرنا آتا دس آواز چکم ہر سڑے ہر انسان سحر گرفتار کی منہ سرد اسطول کی موجودی محمد شہباز مدنی رازش اوتا ہم ہر کلی وہ سڑی مسیح ہوتا السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، الحمدللہ، اللہ کا فضل ہے۔ روزہ کیسا گزرا؟ اللہ کا بے پناہ فضل ہے، رحمت ہے اس کی۔ اچھا، آپ کو بھی پشتوں کی سمجھ آتی، تھوڑی بہت بول سکتے ہیں؟ بس سمجھ لیتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں کچھ نہ کچھ۔ سر آپ بھی نہیں بول سکتے؟ جی مجھے پشتو سے بہت پیار ہے، میں بہت محبت کرتا ہوں، لیکن آپ ہی نہیں ہے نا، تو چند الفاظ آتے ہیں لیکن میں بول نہیں سکتا۔ تو بس ایسے پیار کا کیا فائدہ جس کو آپ اس پیار کو نبھا نہ سکتے؟ جی میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ماشاء اللہ پختون ہیں، اور میں خود جو ہے الحمدللہ KPK سے اور وہاں سے میرا تعلق ہے، وہاں سے بلانگ کرتا ہوں، تو پشتو بہت لائک کرتا ہوں اس کو، اور آپ کا جو ہے وہ سیکھ رہا ہوں میں اس کو۔ بہت اچھی بات ہے کہ آپ سیکھ رہے ہیں، وہی اچھی بات ہے، سیکھ رہا ہوں، اور بڑی میٹھی زبان ہے، بڑی پیاری زبان، پیاری زبان ہے۔ بس یہی ہوتا ہے کہ ہم نے بھی کوئی سیکرٹ بات کرنی تو ہم پشتوں میں شروع کرتے کسی کو سمجھ بھی نہ آئے، تو ہماری پشتوں بھی کچھ مشکل ہوتی ہے، کچھ آسان ہوتی ہے، کچھ جس طرح ہوتا ہے نا کہ ایکسنٹ مختلف ہوتے ہیں۔ اصل پشتو اتنی پیاری میٹھی زبان ہے، جتنے بھی ہماری لینگویج ہے اس میں پشتو بہت پیاری ہے۔ اب اس کا ایک یہ ہے کہ پشتو جب بولی جاتی ہے سمجھ آتی ہے، لیکن ہمیں بولنے میں دشواری ہوتی ہے۔ کوئی بات نہیں، ہم آپ کو ساتھ ساتھ سکھاتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے، اور ہم ایسی تو ٹرانسلیشن ہے نہیں کہ ہم آپ کی غیبت کر سکیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کو ٹینشن بھی ہوگی کیا بول رہے کیا نہیں بول رہے۔ اینی ہوگا کو تم مجھے دریم ملما ہم جو سے سوریہ کی موجودگی آغاز ڈیفینیٹلی اللہ پاک ذکر کی، تلاوت قرآن پاک کی، اور خوب آواز لری اغم سے تعارف محتاج نبی رائٹ سردہ قاری محمد فاروق الازہری رازش اغوتہم ہر کلی وہ سڑی مسیح ورتوئی۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ روزہ کیسے گزرا آپ؟ الحمدللہ بہت خوبصورت، بہت اچھا گزرا، بنا کرم، بہت اچھی بات ہے۔ آپ سب ماشاءاللہ سب کا روزہ بہت اچھا گزر رہا ہے، تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آج کی ہماری رمضان ٹرانسلیشن مزید اچھی ہو جائے گی تو گرانوں کو تن کو مجھبا اول چکم دا تکلیف ورکو تکلیف ہونا زم سے انسان تا خوشحالی محسوس کلا اللہ پاک ذکر سٹارٹ سی۔ فرسٹ آف آل بزر زما قاری محمد فاروق الازہری صاحب سے آغاز تلاوت قرآن پاک کی مجھے باقاعدہ بخبل ٹرانسلیشن آغاز کو۔ جی ہم آپ کی آواز میں تلاوت قرآن پاک سننا چلیے آپ کے پاس آ رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون، لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون، يوم نطوي السماء
وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. جزاک اللہ، سبحان اللہ، بہت عمدہ، بہت خوب. سر آپ کی آواز میں تو کمال ہے، اتنا خوبصورت آپ نے تلاوت قرآن پاک کی. یقین کریں مجھے لگتا ہے کہ نہ صرف ہم نے بہت زیادہ سکون سے سنا، ہمارے ناظرین کو بھی بہت سکون آیا ہوگا، بہت ان کو اچھا لگا ہوگا. سر یہ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ سے کب سے یہ تلاوت قرآن پاک اور اللہ تعالیٰ کی ذکر میں مشغول ہیں؟ مجھے لگ رہا ہے زندگی کا پورا حصہ آپ نے دیا ہوگا. جی الحمدللہ، میرے والد گرامی کو شوق تھا، وہ بھی حافظ قرآن کے بہت خوبصورت آواز کے مالک تھے. ان کا شوق تھا کہ میں قرآن پاک حفظ کروں اور پھر خوبصورت آواز میں قرآن پاک پڑھا کروں. کیا بات ہے. تو پہلا 97 میں نے پہلی تلاوت کی تھی. الحمدللہ اس وقت سے پھر تلاوتیں کرتے آ رہے ہیں. بہت خوب. اللہ کا بے پناہ کرم ہے. مطلب ابھی اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک جو ہے آپ کے دل میں محفوظ ہے اس وقت. الحمدللہ. بہت ہی ہمارے لیے دلداری بہت برکت کی بات ہے کہ ہمارے ساتھ حافظ قرآن بیٹھے ہیں. بہت ہی ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ان کی خوبصورت آواز ہمیں سننے کو مل رہی ہے، اور اتنی خوبصورت آواز میں انہوں نے اللہ کا ذکر کیا، ہماری ٹرانسلیشن کا باقاعدہ آغاز کیا. سر آپ کا بہت بہت شکریہ ایک دفعہ پھر. ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم آپ کو پھر بھی ایک دفعہ آپ کی طرف آئیں گے کیونکہ آپ کی آواز ایسی ہے کہ ہماری ناظرین بار بار سننا چاہیں گے. بڑی گانوں کتن کو زم چے مطلب سنگ مجھے تلاوت قرآن پاک اکڑے، اللہ پاک ذکر اکڑے. نو رمضان میاست چے ہر سڑے کوشش دا کری چے اللہ پاک ذکر ذات کی، توبہ کی، استغفار کی، اور اگر اعمال مجھے اپنا کچھ اللہ تعالیٰ مجھے نا خوشحال تھی یا اللہ پاک مجھے نا راضی شی. مظفر اعظم لشکو اقبل اسلامک اسکالر علامہ عمران صاحب پہلا اغونا پتہ کوچے رمضان میاشتے سے تو مجھے سور ہم اللہ پاک ذکر کو، یعنی ذکر الہی کو، سور مجھے عبادات کو اسپیشلی کہ مجھے ہر وقت کم اللہ پاک ذکر کو نو اگے سور فضیلت تے اگے چور مجھے فوائد دی، چور مجھے ثواب ملاو کی جی، چور اللہ پاک مجھے درجات بلند کی. عمران کو تن کو راضی اغونا سوال پتہ کو. جی علامہ عمران صاحب، جیسے کہ میں نے پہلے بھی سٹارٹ میں آپ سے کوشچن کیا تھا، جیسے میں نے کہا ابھی ہم نے اللہ کے ذکر کو سٹارٹ کیا، تو ذکر تو اللہ کا ہمیں تو ہر وقت کرنا چاہیے، بٹ رمضان کے مہینے میں اسپیسیفکلی ہم بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، توبہ پڑھتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، عبادات کرتے ہیں. تو ذکر الہی سے رمضان کے مہینے میں ہمیں کتنا زیادہ ثواب مل سکتا ہے، اگر اس پر آپ تھوڑی روشنی ڈالیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں مالک خالق ارض و سما کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. لاکھوں کروڑوں درود السلام نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آل پر. اللہ رب العزت نے قرآن مجید قرآن رشید کے دوسرے سپارے میں سورہ بقرہ ہے اور آیت نمبر 152 ارشاد ہوتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ. تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا.
तुम मेरा जिक्र तन्हाई में करो, मैं तुम्हारा जिक्र तन्हाई में करूंगा। तुम मेरा जिक्र जमात में करो, मैं तुम्हारा जिक्र अच्छी जमात में करूंगा। वो जमात फरिश्तों की जमात है। सुभान अल्लाह। अब यहाँ पर एक चीज हमें मिलती है कि मालिक की खालिक की अर्ज़ व समा वो अपने बंदे से 70 माओं से ज्यादा प्यार करते हैं। अल्लाह बचाना चाहता है हमें आग से, अल्लाह हमें बचाना चाहता है अजाब से। अब माह सयाम के अंदर माह रमजान मुबारक को जिसका मुकद्दस महीना जो हमें अल्लाह की तौफीक के खास से जो मिला है, उनके करम से मिला है, तो इस महीने के अंदर हम अगर नफली इबादत करते हैं तो उनका सवाब फर्जों में कन्वर्ट हो रहा है। तो इसी तरह अब एक तो इंसान है, एक तो मुसलमान है, अब इसी तरह जिक्र इलाही जो है वो अल्लाह की मखलूक के परिंदे अल्लाह का जिक्र कर, बिल्कुल ऐसा है। समुंदर के अंदर मछलियां जो है वो इस्तिगफार कर रही हैं, अल्लाह का जिक्र कर रही हैं। परिंदे जो है वो अपनी जुबान में अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। कायनात के जर्रा जर्रा जो है वो अल्लाह के जिक्र में मशगूल है। और पूरी कायनात में ऐसी कोई चीज नहीं है जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो। हम अगर सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, इंसान फिर भी थोड़ा बहुत गाफिल है, लेकिन जो आपने जिक्र किया ना चरिंद परिंद का, जानवरों का, ये दरख्त पौधे, ये सब के सब अल्लाह का जिक्र डेली करते हैं, वो कोताही नहीं करते। मेरे ख्याल से वो अपनी जो हमदो सना है उसमें कमी नहीं करते। शायद इंसान फिर भी थोड़ा गाफिल है। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत आपने बात की, इसी में ऐड करना चाहूंगा। नहीं शकरतुम लअज़ीज़न्नकुम व लइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। हम अल्लाह तबारक व तआला की नियामतें खा कर भी, अब परिंदा कितनी सी खुराक लेता है और इंसान कितनी सी खुराक लेता है। और इंसान अच्छी खासी अल्लाह की नियामतें खाकर रात को सोता है, फजर उसकी बिस्तर में गुजर रही है और फजर के टाइम परिंदों की चहचहाहट जो होती है अल्लाह का जिक्र कर रही होती है। यहाँ पे इंसान अल्लाह की नियामतें खाकर नाशुक्री कर रहा है। परिंदे मुख्तसर सा रिज़्क़ खाकर वो सुबह के टाइम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। इंसान गाफिल है। और इसी तरह हम किसी अल्लाह के वली से किसी ने पूछा, अब आम इंसान में और अल्लाह के वली में फर्क कितना है? सवाल किया गया, बताएं क्या हाल आपका, कैसा गुजर रहा है आपका? अब अल्लाह के वली का जवाब सुने। अल्लाह के वली ने ये कहा कि जुबान जो है, मैं अल्लाह की नियामतें खा कर मेरे दांत जो है वो टूट चुके हैं, और एक जुबान है जो कि नाशुक्री से बाज नहीं आ रही, यानी दांत खा कर वो टूट चुके हैं, लेकिन जुबान जो है वो नाशुक्री से बाज नहीं आ रही। हम नाशुक्र हैं, कोई भी नियामत हमें मिलती है हम उसकी नाशुक्री करते हैं। और इसी तरह अल्लाह के जिक्र से गाफिल। अब जिक्र की डिफरेंट इकसाम है। अब थोड़ा सा इसको मैं मजीद एक्सप्लेन करना चाहूंगा कुरान हदीस की रोशनी में। जिक्र खफी है, जिक्र जली है। अब एक जिक्र जो है हम जुबान से कर रहे हैं, एक जिक्र जो है हम दिल से कर रहे हैं। अब ये जो जिक्र है जो हम मख्फी, यानी कि जहाँ कोई भी नहीं देख रहा, हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। यहाँ पर एक हदीस मुबारक में कोट करना चाहूंगा। नबी कौन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कल बरोज़ क़यामत एक नेकी में इंसान जो है वो मेरा उम्मती फंस जाएगा। अब अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, है कोई इसकी नेकी जो इसके नामा अमाल में इसके पढ़ने में डाली जाए, उसको बख्शा जाए, क्योंकि ये है मेरे महबूब का उम्मती। आखिरी टाइम तक अल्लाह बचाने हैं, अल्लाह बचा रहा है। अब फरिश्ते कहते हैं, जो हमारे फरिश्ते करामल कातिबीन जो हमारे नेक अमाल जो लिख रहे हैं, या अल्लाह ऐसी और कोई नेकी नहीं है जो इनके अमाल में डाल दे। मेरा रब फरमाता है कि मेरे पास इसकी ऐसी नेकी मौजूद है जो इसने तन्हाई में दिल में मेरा जिक्र किया था। अब वो नेकी इसके नामा अमाल में डाली जाए, जब वो नेकी ऐड होगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस नेकी के सदके से उसको बख्श देंगे। अब यहाँ पर एक चीज हमें मिलती है, अल्लाह कितनी मोहब्बत करता है। अब एक इंसान है, हम रमजान में आपने देखा होगा हमारे आप से तस्बीह होती है, हम गिन गिन के अल्लाह को याद कर रहे हैं, और अल्लाह की ज़ात इतनी है, अल्लाह अनगिनत अता फरमा रहा है। बिल्कुल ऐसा है, हम गिन रहे हैं कि हमने इतना पढ़ा। हम जब इफ्तार में दस्तरखान में अफ्तारी के वक्त बैठते हैं, हमारे दस्तरखान के ऊपर डिफरेंट किस्म के फ्रूट्स मौजूद होते हैं, सब कुछ मौजूद, नियामतें मौजूद होती हैं। ऐसा ही है, हर फ्रूट का डिफरेंट जायका है। अगर हम गौर और फिक्र करें कि फबी अय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, हम जितना भी
मालिक खालिक अर्ज़ व समा का, मालिक लम यज़ल का शुक्र अदा करें वो कम है, और जिक्र का डायरेक्टली ताल्लुक शुक्र के साथ भी है। शुक्र के साथ हम जब लाराइब तय्यब ताहिर किताब की, जैसे किबला कारी साहब बहुत खूबसूरत आवाज में तिलावत कर रहे थे, हम ये सुन रहे थे, तो ये तिलावत करना भी जिक्र है, जिक्र ये अब आपने जो सवाल किया, हम रमजान में ऐसे कौन सा जो है वो जिक्र करें जो अल्लाह की बरगाह में कबूलियत का दर्जा रखता है, तो हमने ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की लाराइब तय्यब ताहिर किताब की तिलावत करनी है। जब हम तिलावत करेंगे, अब उस दिन रिसेंट में एक मॉर्निंग शो में था, एक सवाल मेरे पास आया कि अलामा साहब हमारे पास बेपनाह दौलत है लेकिन हमें इत्मीनान कल्ब मुयस्सर नहीं है, हमें ज़हनी सुकून मुयस्सर नहीं है, हमारे पास दुनिया का माल हर चीज मौजूद है लेकिन सुकून नहीं है। मैंने कहा साहिब आओ ना फिर रब का कुरान पढ़ो, और अल्लाह का कुरान ऐलान फरमा रहा है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, बेशक अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह के जिक्र में इत्मीनान भी कल्ब भी है और अल्लाह के जिक्र में सुकून भी है। बेशक इसमें कोई अब इंसान मेंटली तौर पर डिस्टर्ब हो, अब होता ये है मैडम कि जब इंसान की बंद गली में फंस जाए, हाँ, और उसे कहीं रास्ता दिखाई ना दे, आजमाइश हो उसके ऊपर, हम क्या करते हैं, हम दुनिया के सहारे तलाश करते हैं, कभी एक सिफारिश, कभी दूसरे सिफारिश, कभी रेफरेंसेस ढूंढ रहे होते हैं, हाँ ढूंढ रहे होते हैं। क्यों ना हम मुसल्ला बिछाएं, अल्लाह के हुजूर जिक्र करते हुए अपनी इल्तिजा और अपनी अर्जी वहां पर लगाएं। और मैडम ये भी देखा गया है कि अल्लाह वहां से मदद भेज देता है जहाँ से इंसान के तसव्वुर में भी नहीं होता, इंसान की सोच में भी नहीं होता। और इसी तरह यहाँ पर ये चीजें मैं ऐड करना चाहूंगा कि बसा औकात ऐसा होता है, बीमारी आ जाती है, आजमाइश है, अब यहाँ पर अल्लाह फरमाता है ये मेरे बंदे मायूस नहीं होता, वाइदा मरीज़ तो यशफी वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ा व रहमतुल लिल मुमिनीन, बेशक बीमारी मेरी ही तरफ से है और मेरी ही तरफ से शिफा है। हम जब स्पेशलिस्ट जो हमारे डॉक्टर्स रात होते हैं, उनसे तक आ रहे वो भी पर्ची पे आपको लिख देते हैं कि आप एक्सपायर होने वाले हैं, आप अपने जाएं घर में जाके अपना वक्त गुजारें, लेकिन अल्लाह की जात, अल्लाह फरमाते मेरे बंदे मायूस नहीं होना, और अल्लाह वहां से मदद कर देता है जहाँ से इंसान की ग्रानो कतन को पखैर रमजान खुसूसी ट्रांसमिशन शियो जलबिया तासु तमुजा हर कले और ग्रानो कतन को राइट ना मूज तरमुजा मुआज़्ज़ज़ मेहमाना हम स्टूडियो की मौजूदगी ग्रानो कतन को खबर अतर सिलसिला हम रवाना पर डिफरेंट टॉपिक्स मान मो खबर कवले यो चिकम ढेर मुहिम टॉपिक पर जिक्र इलाही पग मांदन डिस्कशन लग्याओ शुक्र हवाले सर हम नग मुजा डिस्कशन कवले खो फिलहाल ग्रानो कतन को राइट नाउ
مر چکم دا مجاہد کوکنگ آئل اینڈ بناسه چکم ریسیپی چکم دا دلدار جوړول هغه تقریبا د وخت مکمل شوی دا او ګرانو کتونکو موږ سره نن مرسته کړې ده نیسلې ملک پیک چې کوم دي شودو هم او چې کوم دی ول ډیری کریم دي او هم سره مرسته کړې ده ګرانو کتونکو کومې دوه شودې دي ډېرې خالص دي ډېرې مزیدار دي او چې کوم د خبرو کوم د کریم والا نو موستلی خلک چې کوم د ډیفرنٹ هانډي سے جوړي لکه ملای بوټي چې جوړي یا ډیفرنٹ چې کوم دا وایټ هانډي چې جوړي نو هغه چې موستلی دا کریم استعماليږي سحری چې موږ ګورو موږ پراټو باندې دلدار پراټو باندې چې کوم دا کریم ولګو ماشومان لپاره یا موږ ناشته چې هم چې کوم دا کریمي پراټې چې کوم د شوق سره خورو او ناشته چې بریډ سره هم چې کوم دا کریم ورته یا ډیفرنٹ چې کوم دا موږ سویټ ډیشز هم جوړو هغه چې هم دا نیسلې ول چې کوم دا کریم دی هغه ډیر زیات استعماليږي او نیسلې ملک پیک هم ډیر زیات استعماليږي سو ګرانو کتونکو رائټ ناو بس دلدار ته وزما هغه نه پته کو چې آیا دلدار چې کوم د ریسیپي مکمل کړی دا او کنه جی دلدار جی ریسیپی بالکل کمپلیٹ ده جی او اوس شامی په کباب موږ مکمل دې باندې شوي تاسو ول جی شامی کباب بالکل تیار دي جی زبردست. تاسو مخامخ تیار واہ دي اوکے صحیح دی کمال دي کمال دې باندې به اوس مونږ چو دا کریم ها نیسلې ملک پیک کریم به دې باندې چو مطلب گارنشنگ دا تاسو با کریم سره کو بیا کریمی زبردست کریمی شامی کباب به دا جوړ شي زبردست لکه موږ دا شامی کباب اوس پورې خو خوړل مطلب سمپل آرام سره ساده سره خونن بده چې کوم دلدار دا اس کو بالکل. کریم چې کوم دا بس سره اډ کړي نو دې سره به دیول ټیسټ نور هم بهتر یو څومره خرچه باکې نو خوږی ټیسټ وزاتی جی بالکل دغه نظام شمسی نظام توانایی کار دی ټول اوکے تو جی ان کتن کو دو چکم دے ماندے نیسلے وال کریم سره دیو گارنشنگ هم کوي او دا تاسو کوم دا ټیسټ کوله شو دې سره با ټیسټ مزید نور هم خوشي لکه لاس سم تاسو کوم دا کجور چې هغه بادام او کریم او بلیو هغه دوره ټیسټي با چې ما ته لګل چې ما غوښتل کجور سره روزه افطار کړم نو بلیو می آئی واز لائک کہ میں نے سب کچھ کھا پی لیا ہے دورا مطلب ہیوی مزدار ٹیسٹ ہے وہ بالکل زبردست او ہو دا جی تیار شو بالکل تیار شو جی شامی کباب کریمی شامی کباب کریمی شامی کباب جی ریڈی شو نو ډیر کم خلک زما خیال کې داسې خوري ساده خوري کنه او سر دلدار غوند شیف نه کنا نه دا نسلې دا کریم چې په ولګو وې خورل کنه بیا بار دفعه لګي بس ټیکنیک تاسو وروسره نو واب فیوچر چې خلک کوم شامی کباب کریم سره لازمی ټرای کوي او امید لرم هغه ته به هم لګي بالکل کنا دلدار حضرانو کتن کو ټرانسلیشن موږ سره دی وخت ملمانه هم موجود دي تلاوت قرآن پاک هم شوی موږ ډسکشن هم روان ده خو زم چې یو نات هم داسل ډیر خوږ نات هم ته ور موږ سره موږ معزز ملما دی وخت موجود دي هغه ډیر خوږ نات وایي خوږ आवाज لري ګانو کتن کو رائټ نو ما سره دا محمد شہباز مدنی صاحب راځي چې هغه ته ریکوست وکړو چې خپل خوږ आवाज کې نات ته سناو کی جی بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلی میں چند اشعار اردو نعت کی پیش جی کرتا ہوں وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہی گھر بنانے کو جی چاہتا وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے جو پوچھا نبی نے کہ کیا گھر میں چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا جو پوچھا نبی نے کہ کیا گھر میں چھوڑا صدیق
کو جی چاہتا ہے وہاں مانو دولت کی کیا ہے حقیقت جہاں جا لٹانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے اور جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں ضلانے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے وہ ننا سیس ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر وہ ننا سیس وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کو جی چاہتا ہے اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سمٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے سبحان اللہ جزاک اللہ بہت خوب بہت عمدہ بہت پیاری آواز اللہ نے آپ کو نوازا ہے بہت بہت شکریہ گرانوں کو تن خدا دیو سمو سمل کباب کڑھائی
کباب کڑھائی او ما ویل کنه کباب فرای خو تاسو اول جوړ کړی او بس دا چې کړای جوړ شي نو بس داسې به کاري چې فرای شوي دي خاص زبردست شوي دي صحیح نو نن موږ ته جوړی د چکم د کباب کڑھائی بالکل. نو هغه ریسیپی څنګه یې مطلب څه پتا څه پکې اډ کاو دی چې بس دې کې جی لاول به چې موږ شمع کوکنګ آئل او هغې نه پس پیاز به لږ سره کړو بیا به ټماټر او دا مرچ ور واچو دا شنه مرچ څه پټې کومه یو نو بیا به ورسره مسالې واچو بیا به موږ دا واچو دا کباب نو بس لږ سات به پرېږدو بهترین به تیار شي زبردست گریٹ بھائی مجھے زر تر ذرا بدائے منہ تو دلدار جوڑی دک سیگمنٹ سے کباب کڑھائی سوگرانو کتن کو نن چکم دا ریسیپی تاسو نو کړی دا لازمی خپل چکم دا افطار د ترخوان چې ټرای کو امید لرم تاسو ته ډېر ښه لګي سوګرانو کتن کو زبردست خپلو میلمانو طرف ته ما ته چې کوم اول میلمانو تاسو همیشه په هم پښتون سټریم باندې کتل دا کوئی تا تعارف محتاج بالکل نه دي که خبرو کو د صحافت شعبې والا نو ډېر ټایم نه ویډیو هغوی سره منسلک دي کا رپورٹنگ دی کا زویم چې لیکل دی کا هر چکم د صحافت ول زویم چې هر شي ته دو په هر شي باندې په هر زویم چې باریکی باندې پوي دي ماشاءالله او سپیسیفکلی کله خبرو کو پاکستان او افغانستان تعلقاتو باندې متغی باندې ډوډۍ عزت کہیں نظر ساتي جانو کتن کو رائٹ نامو سجیو سینئر جرنلسٹ طاهر خان صاحب موجود دي راځي چې هغه ته هر کلی وایي سړي مسی ورته وایي السلام علیکم څنګه تاسو الله فضل طبیعت مزاج مخدر سر دي ډېر مو د پس بیا ما سره کېناستلو وکات سے وی راشن بس راغلی بس همدا خبره ده کنه چې پښتون وال خلک چې کوم دي کنه یو بل سره همیشه موږ کنیکټډ یو نه یو بل سره مینه محبت موږ باندې زیات ده همدا خبره ده کله ګرانو کتن کوم سره طاهر خان صاحب موجود دي هغه سره بغب سلسله جاری ساتو خودي او سما سره ځوانور موږ ملګری چې ډیر خواږه سنگرز دي او ډیر خوږ आवाज لري هغه څه ته تعارف محتاج دي الریډي هم تاسو کتلی دي او ډیر ماشاءالله چې کوم د خپل ژوند کې لګیا دي چې اکټیو دي شب زبردست आवाजونه لري رائٹ ناؤ ما سره دا حمزہ علی راضی چې هغه ته هر کلی وي السلام علیکم حمزہ کیسے ہیں آپ الحمدللہ آپ بتائیں کیسے ہیں میں بالکل ٹھیک ٹھاک یہ بتاؤ روزہ کیسے گزر رہا ہے آج تھوڑا سا ٹف لگ رہا ہے کیوں مطلب ویسے ہی مطلب تھوڑا صبح سے جلدی اٹھ گئے تھے تو آج تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے لیکن الحمدللہ گزر گیا مطلب تھوڑا ٹائم رہ گیا تم لوگ سو کے روزہ گزارتے ہو نہ بالکل بھی نہیں ساری رات جاگتے ہو نہ اور صبح سو کے ہی تو نہیں گزارتے اب وہ پرانی روٹینیں ختم ہو چکی ہیں بیکاز اب جاب وغیرہ بھی اسٹارٹ ہو گئی ہے تو اب جو صبح جلدی اٹھنا پڑتا ہے اور سارا دن کام کرنا پڑتا ہے زبردست صبح سویرے اٹھتے ہیں اب کام کرتے ہیں ساتھ میں جاب تو بھی چل رہی ہے اینی افغان قسم کو مجھے بل مل مدا احتشام ملک اغا ہم سنگر دا شعبے لحاظ سے راضی سے اغو تمر کے لیے سری مسیح ہوتا ہوئی السلام علیکم احتشام کیسے ہیں آپ طبیعت مزاج روزہ سب ٹھیک جا رہا ہے سب زبردست چل رہا ہے ٹھیک جا رہا ہے زبردست چل رہا کیا بات ہے اچھا مجھے آپ دونوں سے ایک سوال کرنا ہے رمضان میں تو مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ اپنے گانوں پہ تو کوئی کام نہیں کر رہے بالکل نہیں جو بھی کرنا ہوگا آپ نے پہلے ختم کر لیا ہوگا کیونکہ موسٹلی سنگرس کا یہ ہوتا ہے کہ عید پہ کچھ نہ کچھ وہ سرپرائز لے کے آتے ہیں عید پہ کوئی نہ کوئی سانگ وہ ریلیز کر رہے ہوتے ہیں تو اس سے پہلے سے رمضان سے جو ہے وہ سارا کچھ تیاری شیاری کر لیتے ہیں بس ایڈیٹرز حضرات کو پکڑا دیتے ہیں کہ یار یہ اب تم آرام سے بیٹھ کے اس پہ صحیح تک کام کرو ہمیں بس عید کو یہ گانا ایسے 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 چاہیے تو آپ لوگ بھی یہی کر رہے ہوتے ہو یا کچھ اور افطاری کے بعد کوئی دھن شن چھیڑ رہے ہوتے ہو اپنی اچھا کچھ پروگرامز ہوتے ہیں جو عید کے حوالے سے ہوتے ہیں جو آپ کو پتہ ہے وہ پہلے ہی ریکارڈ ہوتے ہیں تو وہ ایک مجبوری ہوتی ہے وہ کرنے پڑتے ہیں لیکن اس کے علاوہ مطلب کوئی ایسا سین نہیں کرتے مطلب کوشش کرتے ہیں کہ رمضان میں نعتیں وغیرہ تو ضرور پڑھتے ہیں اور اپنے پیجز وغیرہ بھی اپلوڈ کرتے رہتے ہیں کیا بات ہے ماشاء اللہ مطلب رمضان میں آپ لوگ اللہ کا ذکر بہت کرتے ہیں بے شک کیا بات ہے حمد و ثنا سے کام لیتے ہیں حمد و ثنا کرتے ہیں احتشام آپ کی بھی یہ روٹین ہے بالکل ایسی ہے بلکہ ہم نئی کمپوزیشنز بنا رہے ہیں نعت جو ہے نا وہ نئے لیرکس لے کے اس پہ ہم کمپوزیشن بنا کے ہم وہ اپنے پیجز پہ اپلوڈ بھی کر رہے ہیں بس یہی روٹین چل رہی ہے مطلب اپنے میوزک سے اپنی فیلڈ سے ہم جڑے رہتے ہیں یہ بہت اچھی بات ہے کہ مطلب کچھ نہ کچھ کام سفر چلتا رہتا ہے ڈیفینیٹلی رمضان میں ہم فیملی کو بھی ٹائم دیتے ہیں ہم اپنے اللہ سے بہت قریب ہوتے ہیں ہم اپنی جو جتنی بھی ہماری روٹین ہے وہ تھوڑی الگ ہو جاتی ہے نماز روزہ تلاوت قرآن پاک فیملی سحری افطاری دوست احباب سے بھی فیملی افطاری کا ٹائم مل جاتا ہے ریلیٹیو سے بھی مل جاتا ہے تو اس کی بھی کرونکیں ہوتی ہے رمضان کی جو ہم اچھے طریقے سے پورا سال انتظار کرتے ہیں اور اس رمضان کے مہینے بہت انجوائے بھی کرتے ہیں اور ثواب بھی کماتے ہیں جانو قطن کو طاہر خان صاحب اللہ براشو اغوینا پتکوچ رمضان کی دوی چست روٹینی تکفکار لال خودونی سی پرک دول ہے صحافت دنیا چی ملکی کا حالات گورو کا خبروں نو گورو نو نندا کا جدا مکا شویدا نندا کا جدا مسئلہ شویدا نو صحافیانو تا خوبا هیڅ صورت شوټی نه جی سر تاسو څه روټینی ډیره مننه چې ما د بدن راکړه په خپل پروګرام کې
او اول خو دلدار صاحب چې کوم د کباب کړی ذکر وکړو نو مخکې خبر روزه کې موږ ځان سره وړو چې هغه سیستم شته که نشته نه هغه سیستم دلته نشته دلته خلک ماشاءالله خوراکي ډېر زیات دي تاسو باندې به دلته موږ خورو که نه ته ټیټ افطاري به موږ سره کوو نه تاسو تادي و خیر دی تاسو له به پیک کم دي دا هم کولی شي دوپهره به دا پیک کار به موږ ښه دا سپیشل آفر دی دوپهره اول به لاړ شو روزه ګورې دي تقریبا نو هغه ظاهره خبره ده د معمول نه خو لږ فرق وي په کار ما کړه هم که اوس خو لا خیر موسم ډېر ښه دی یخ دی لیکن چې کله په ګرمۍ کې هم روژه وه نو داسې یو دغه به نو لکه مشکل نه وي یوه بلکل دویم ګوره د ذات باره کې خلک خبره نه کوي اکثر خو زه به خبره وکړم چې زه خپله د شوګر مریض او لیکن او دا 2008 کال 5 کال وبخښئ چې کله زلزله راغلی وه جی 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 هغه کې زما راغلی و شروع شوی او تر نن پورې 2025 کال پورې لکه موږ ټول روزي نیولي دا خبره لکه ذات باره کې خبره نه کوم خو دا زه خلک انکریج کول غواړم چې یو مطلب دا دی چې یو سړی ټیک ده بیمار ته په اسلام کې روزې نه ساتلو هم یو دغه شته لیکن چې یو سړی همت وي نو لکه دوی وویل چې نن د ده لپاره روژه لږ مشکل وه اراده چې کوم ده که نه او بیا دلته ستا هغه سوچ او فکر دا ګران کارونه انسان لپاره اساني دا خبره صرف په دې بنیاد باندې کوم چې کله د انسان په ښه اراده وي نو ډېرې مسلې کېږي نو روټین دی سهار دفتر ته راتلل بیا لیکل کول بیا لکه ستاسو ټي وي ته راغلم حالانکې ګران وي ځینې کارونه خو چې په ځان دې بوج نه وي که نه په هر کار کې نو کارونه کېږي او په دې روژه کې ګور د بدقسمتۍ نه ځینې داسې کارونه مو شو تاسو ذکر وکړو د دهشتګردۍ د شیانو په بنو کې لویه حمله شوه بیا تورخم تګ راتګ لار بنده ده هغه بیا موږ نور مصروف وساتو خو لیکن د روژې نه باوجود ته خپل کار کوه هېڅ مشکل نشته مطلب زیات وږي زیات تږی داسې چې تېره کوي که نه نو هغه زیات ثواب دی ځینې خلک داسې روژه نیسي چې پېشمنۍ وکړي اوده شي مونځ وکړي سهار اوده شي اوده شي بیا 2 بجې راپاڅېږي بیا مونځ وکړي د ماسپښین صحیح ده بیا سملي بیا به مطلب داسې خلک هم شته دی صحیح ده خو هغه ډېره اساني هغه خلک کوم چې محنت هم کوي دغه هم کوي لکه لږ ځان باندې سخت هم تېروي او روژې هم نه پرېږدي نو مانه ما داسې خلک بالکل داسې ده ځکه چې روزه خو موږ کار لار نه خو نه درې که نه دا خو موږ عبادت کې حصه دا دویم چې دا خو انسان نور همت راځي چې موږ سره ټایم ډېر ذاتي اصل څخه موږ د غرمې اخلو پخلو چې لګیا یو چې دغه اخلې پخلې کول دي بچې آ رہے اسکول سے فلان کیا دا بیٹھے گا لکه کچن نه فرصت نه روزه چې کم از کم دا چې د جنکو سره هم ټایم یې لګ چې دا غرمې اخلې پخلو نه جان سره بس ټیک افطاري تیاری خو هغه مشام 4 بجې نه پس انسان سٹارټ کولی شي موږ پښتانه ورونه چې دي هغه سهار وختي پاڅېږي منډۍ له ځي صحیح ده څوک د فروټو کار کوي څوک د سبزۍ کار کوي که نه نو هغه هلته نه سهار وختي مانځه ټیم ځي هلته نه سودا راوړي بیا ټوله ورځ دغه او روژې نیولې وه روژه نه پرېږدي نو دا څومره غټه خبره ده جي بالکل لیکن روزه چې دا کم خلک پرېږدي خو دغه ته حیرانه یم چې مطلب دا خو هغه مشکل روزې نه دي که نه خدا نه خواسته کوم ځای کې چېرته محاذ جنګ باندې ولاړ یو یا خدا نه خواسته هغه یو کس راغلی مطلب یو پولیټیکل چې کوم دا نوم و هغه وویل چې یار روزې هغو پاره مشکل چې کوم غریبان مزدوري کوي لکه سهار ته پاسې پورا هغه فزیکل لیبر اخلي مزدوري کیا تږی سي وږی سي انسان موږ خو ایسي چې ناست موږ لږ ساعت دا 2-3 ورځې ګرمي شوې وه که نه بالکل نو زه دلته ولاړم دې چولې مخې بالکل ما ته پته وچلېده چې یاره دا کم خلک چې دومره محنت او دغه کوي او روژې کوي هغه یې به سالي خو بیا هم الله شکر دی چې دومره څه سخت کار نه کوو بالکل دې کې شک نشته دا چې کوم دا خلک بیا باندې که نه چې میں روزہ نہیں رکھ سکتا یہ وہ دا ډېر زیات غټ ظلم کوي اینی ہو گانوں کو تم کو خبر تو سلسلہ جاری ساتھ زبا اس کو حمزہ کا ریکویسٹ چکا کہ حمزہ اگر کوئی نعت دل میں یاد ہو یا بہت پسند ہو تھوڑی سی ہمیں سنا دو سنا سکتے ہو؟ جی میں بالکل سناتا ہوں. جی تم کو حمزہ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر نعت تو سناؤں. اور یہ ایک نعت کے ساتھ دعا بھی ہے. جی تو میں چاہوں گا کہ سبھی شامل بھی ہوں اس دعا میں. ضرور ہوں.
اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، مجرم ہوں زمانے کا محشر میں برم رکھنا، بہت بہت عمدہ، بہت عمدہ. اچھا ہم ابھی تھوڑا سا ریکویسٹ کریں گے احتشام سے بھی کہ اپنی خوبصورت آواز میں وہ بھی ہمیں کچھ سنا دے. جی احتشام کیا سناؤں گے؟ ایک نعت ہے جی سر. جو دعا بھی ہے، اور شاعر جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دل کی جو ہے نا کیفیت بیان کر رہا ہے. دل بڑا بے قرار ہے آقا، دل بڑا بے قرار ہے آقا، دل بڑا بے قرار ہے آقا، آپ کا انتظار ہے آقا، آپ کا انتظار آقا، دل بڑا بے قرار ہے آقا، آپ پر آپ کے گھرانے آپ پر آپ کے گھرانے پر میرا سب کچھ نثار ہے آقا، میرا سب کچھ نثار ہے آقا، دل بھی روتا ہے دید کی خاطر، دل بھی روتا ہے دید کی خاطر، آنکھ بھی
جزاک اللہ, بہت عمدہ, بہت خوب, بہت پیاری آواز ہے. ویسے تو مطلب مجھے لگ رہا تھا کہ صرف گانے ہی ماشاء اللہ اچھے گاتے ہوتے, اللہ کا ذکر بہت اچھا کر لیتے یار, نعت بھی بہت اچھی کر لیتے ماشاء اللہ سے. اللہ آپ لوگ کو اور توفیق عطا کرے کہ آپ مزید اس طرح سے جب بھی ہماری خصوصی ٹرانسمیشن ہو, چاہے وہ محرم کی ہو, چاہے وہ ہماری رمضان کی ہو, چاہے کوئی بھی ہو, اس میں ہم آپ لوگ کو مدعو کر سکیں اور ہم بھی بتا سکیں کہ ماشاء اللہ ان کی آواز ہر جگہ ہی اچھی لگتی ہے. تو گانوں پتن کو رابط ہم نے طاہر خان سر پڑا. سر جی ایک چیز آج کل دوبارہ سے ہو رہی ہے, جیسے کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف نے کہا کہ جڑواں شہروں سے جتنے بھی افغان جو ہمارے بھائی ہیں جلد از جلد ان کو نکالنا ہے, اور اسلام آباد اور راولپنڈی سے مطلب ان کو جتنا جلدی ہو سکے ہم نے ان کو نکالنا ہے. تو آپ کو کیا سچا لگی چلیے پس سب ریزنز دی سب وجوہات دی بس دماغی کسی دا وجوہات دی یا تو مطلب نور ملکی اکانومی یا ملکی حالات منچ اثر انداز کری وتی یا خبر یا کرے متا سے پدی منچ سرچ دے پس منظر صدا. باید چې په پاکستان امنیتي مشکلات شته هیڅ شک نشته. پاکستان دا خبره کوي چې ځینې افغانان په دماغ بوټو بلیزونو کې شریک دي. وګوره که زه ګناه وکړم که طاهر ګناه وکړي, حمزه ګناه وکړي یا دا بل ملګري, نو موږ ګناهګار یو که نه. د یو سړي په خپل باندې څنګه هغه ګرم وګڼم. او زه چې ګورم که نه افغانان هر کله چې موږ د خپل صحافین تپوس موږ کړی د وزیرانو نه, د سفران وزارت نه, د کمیسر افغانستان نه چې آیا د افغانانو واقعي په جرمونو کې ملوث دي, واقعي افغانان په ترهګرۍ کې ملوث دي, د هغې ادعاوې کوي نه. او ګورئ انفرادي خلک کېدای شي په سیاست کې دلته ځکه د دې شکایت دغه دی. بل دا حملو کې څوک برخه اخلي دا د افغانانو استازي دي. دا یو زوړ تعلق دی چې دلته نه خلک هلته ځي یا خواړه دې خواړه هغه د هغې یو خپل سیسټم دی. او تو د قانون خلاف ورزي وکړي که پاکستانیان چې زه کوم نو باندې نیسي لہٰذا دا اعلان کوي چې خو د ما سره دې وخور کول پکار دي. افغانستان حکومت پاکستان نه خواست کوي ډېر لږ وخت ورکړي چې دې به د خپل کارونه راغونډ کړي. بیا ټیک ده هغې دلته هغې سره پاسپورټ ویزه نشته. اچھا سر جی که تاسو یاد ونه تقریبا 3 څلور میاشتې اول هم په دا خبره شوې وه چې یار زر تر زره دا کار کول پکار نو دې چې خو 2-3 څلور میاشتې نورې هم تېرې شوې که نه نو ځکه دو بیا آی تھنک دا سختي سٹارټ کړه نو دا خو ډېر ټایم نه دو بار بار اعلان کیږي. دا خبر تاسو وکړه دا هم سوال دی. تاسو خبره درست ده چې کله 2023 کال او اوس 23 د مارچ 10مه چې موږ تاسو سره کله خبرې کوو بالکل نو دا خبره تاسو درست ده ځکه هغه وخت دې اعلان کړو چې دغه ورنۍ مرحله ده هغه ناقانونه یا بې اسناد ده ډاکومنټس نشته. بالکل هغه به ځینو هغه تقریبا ولکه اخو لاړل. بیا دویم مرحله اعلان نشوه, خاموشي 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 اچانک اعلان شوه. نو مطلب وخت ورکول پکار دي که نه.
دا وایي کنه چې چې کاغذونه شته دی لیګل چې کوم دي هغه پنډه اسلام آباد کې نشي هغه دا خبره دا جوړ مشر ولا اوس فیصله شوه ده دا ډسکشن کوم پنډه اسلام آباد نه به ټول دي هغه چې کوم د حکومت فیصله ده هغه چې کوم کسانو کیسونه بهر چولې دي امریکا ته برطانیه ته بل خبر خوا او صرف پاسپورت ویزې بالا به مسله پاتې کېږي نو بهرحال دې ته په دې باندې یو بحث کېدی شي چې اخر ولې دا کار چې یو سړي سره یو سند شته هغه دلته دی نو تی ولې هغه اسلام آباد ځکه ډاکټر چې سفارتخانو کې کارونه وي سفارتخانې په اسلام آباد کې چې پېښور ته دي ولې پېښور ته څنګه راځي خو دا خبره ده درسته چې ټولو ته ویلي شوي دي چې اسلام آباد پنډۍ به لکه فري اوس چې کوم دا نوې حکومت راغلی ده نو حالات اوس ډے بای ډے ښه ته روان دي یا هغسې روان دي نو ګوره خو حکومت خو وایي چې ښه دي اپوزیشن وایي چې طلاقات نو بس زما کار وشو او عوام خپل کار کوي او اوس خو یو بل د پاکستان کې روایت راغی چې اوس خو بس چې بس سره ملګري شه اور د خلکو نه مه غواړه بس اور خو ځکه چې په انتخاباتو کې مه کوه انتخابات بس پر صدقو ګټله هغه د مشیر شو دانګلي وشو نه دانګلي خو پاکستان بدقسمتي ده نه مطلب دانګلي کولی شو بس موږ ګټه چې بس څه کوي بس فیصل واردا په شانشاه یا د مختار نقیب په شانشاه نو پارټي دې نه نو ټولې پارټیانې ورته په مشترکه توګه سند دپاره امیدوار هم کي بیا به دې وزیر هم کي او بیا به دې طاقتور وزیر کي دا نظامونه ختمول غواړي دا عوامو رایې ته احترام ورکول پکار دا نه چې یو پارټي یا مسلم لیګ نون یا پي ډي آی یا ان پي یا جماعت اسلامي یا نه ټول په دې معامله کې ذمہوار او ګوره دا چیزونه بیا زموږ ستا ډیموکراسي او جمهوریت کمزوري کوي اصل چې کوم ځای ته فوجي امیرانو هغه جمهوریت ته وخت نه دی ورکړی مشکل پیدا شوی دی موږ نو هندوستان یو ځای آزاد شوي موږ هم خواروان یې کوم خواروان نو لهذا اوس هم وخت دی چې هر فیصله کوونکي هغه وګوري د
دي سپورتي لایک موږ خبرو کو د سر ډیر زبردست خوند ساسز هم دي ماکرونیز پاستا املی چیلی ملی ټوماټو کیچپ نو هر قسم چې کوم دغه هر آیټم دی تیار کړی دی دیکھیے اچھا دو شربت وغیرہ هم تیار کړي تاسو پته شته دیکھیے ډیفرنٹ چې کوم دي شربتونه هم دو تیار کړي دي مطلب دا ډیر ټایم نه لګیا دي او دو چې کوم سوره هم دا مزیدار چیزونه دا ډیر زیات ټیسټي دي ډیر زیات لذیذ دي او ټول ماشومان ډیر خوښ دي بالکل جی ډیره ښه کمپنی ده او معیاري شیزونه جوړوي ده نو دا اوس تاسو ګورئ زه میکرونیز تیاروم او دا اوس چې زما کوم ریسیپي ده جی صحیح نو میکرونیز خو تاسو به خورئ زما خیال کې جینکو خو ډېر خوښي ماشومانو ټول خوښي او بالکل ټول خوښي ها جی نو میکرونیز څنګه پخېږي د هر چا ته پته ده هر کور کې پخېږي خو بیا به زه تاسو ته ووایم چې زه به څنګه پخوم جی اول به جی دا تیل ما اچولی دې کې جی نو دې تیلو کې به موږ سبزي واچو صحیح دا سبزي به لږ شانته دې کې 2-3 منټه پخه کړو بیا به پکې میکرونیز واچو صحیح میکرونیز نه مخکې به مسالې واچو دې کې مسالې به ډېرې نه اچو صرف موږ به دې کې اچو تور مرچ پیسه هوا 2 چمچ او لال مرچ چې دی سور مرچ پیسه هوا میده مرچ چې دی هغه به مونږ دې کې یو 2 چمچه واچو او که چاته کې مطلب خو هی کنه نیم خلک موستلی دا املی دا چې پچې واچي لا دي چې کوم دا چیلی میلی دا دام پکې واچي بت دا خلکو ټیسټ مانه لګا نه پکې دا جنکې چې هغه خدا شیزونه خوخي کنه جی نه مطلب نور هم دا مزدار نور هم اساس عزت کوم دا سه ما ته کوم دا پاستا لا یا میکرونیز لا دا زه اساس نش په تر وسکون جان ته کورس لازمي جوړام بل کله کله چې څه نه کنه کور کې دا واسه بیا لګ اچارم پکې یاد کوم ما ته مور وای نو مچ دا دې ځکه بیڑا غر کې نو ولې دا خوري مې خو ورته ته اچاري بنډي خورا دا سره خوري بیا زه ما ته دا ټیسټ خوند کله کې کله تر وسکون سي نو بس تاسو جاری ساتو چې کوم د مو تاسو میکرونی جوړو غانو کتن کو نن د ګور چې دلدار مونږ ته دا میکرونی څنګه جوړي اغه ټیسټ پسنګي خو په حال غنه کتن کو ما سره سټوډیو کې مې ته خوګه ولې من منا هم دا هغه سره بغب شپ لګو رائټ نو ما سره دا سمن نصیر راضی چغو تہر کلی وہی سری مچھی بتاؤ السلام علیکم سمن کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام میں ٹھیک ہوں آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک آپ کا روزہ کیسے گزرا ہے؟ الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے بہت اچھا جا رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے ویسے اس طرح کے روزے اتنی مشکل بھی نہیں ہے ہاں روزے اچھے جا رہے ہیں موسم بہت زبردست ہے اور ابھی تک تو الحمدللہ بہت اچھے جا رہے ہیں سمن اس کے علاوہ آپ کیا کرتی ہیں لائک پڑھتی ہیں پڑھاتی ہیں کوئی جاب وغیرہ کرتی ہیں کیا جاب کرتی ہوں جاب کرتی ہیں اچھا کیا جاب کرتی ہیں؟ میں نیوز رپورٹنگ کرتی رہی ہوں اچھا آپ کچھ ٹائم پہلے جی اچھا زبردست آپ بھی مطلب صحافت کے شعبے سے منسلک ہیں بالکل ایسے ہی ہے گریٹ مطلب یہ بھی ہماری میڈیا کی بندی آئے طور سے کہیں اور کچھ نہ کچھ پڑھاتی ہوں کہیں اور ہوں گی بٹ یہ بھی صحافت کے شعبے سے ہی منسلک ہیں اچھا کون سی بیٹ پہ آج کل کام کر رہی ہیں آپ رپورٹنگ کر رہی ہیں تو میں نے بیٹ پوچھی وہ ختم ہو گیا ہے کیا رپورٹنگ ختم ہو چکی ہے؟ ہاں وہ پہلے تھی اب کیا کر رہے ہو؟ ابھی میں ریئل اسٹیٹ میں جاب کر اب فیلڈ ہی چینج اللہ کی بندی چلیں بس میں نے یہ کوشچن ہم کاٹ دیں کہ آپ کون سی بیٹ پہ کام کر رہے ہو ٹھیک ہے اب اسلام چلانا ہے یا بس بھی نہیں کوئی نہیں اچھا تو مطلب یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ صحافت کے شعبے سے منسلک ہیں تو ظاہری بات ہے جانو پتن کو دا ہم صحافت شعبے نہ منسلک دا خزم سے نو سیریس کوشچن بتے نہ کو ذکر چے رمضان ٹرانسمیشن دا خیر رمضان ٹرانسمیشن دا نو سمن پاواز کے باغینا خوب گندنات وارو اصل میں احتشام آپ بھی ہیں حمزہ آپ بھی ہیں تو یہ بھی ہیں تو ان کا بھی شعبہ الگ ہے لیکن نعت خواں ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ آپ دونوں کو ہم نے سنا جیسے آپ دونوں کو ہم نے سنا نا آپ کو چانس دی سے کہ ہم سمن کو بھی چانس دے کہ سمن اپنی خوبصورت آواز میں ہمیں کوئی نعت سنائے جی سمن میرا
بہت عمدہ کیا بات ہے دلدار میں صدا خبر ہم لگنا چ میڈیا خلق ماشاءاللہ مطلب ٹیلنٹ ډیر ذات تپکه ہر قسم کار کولای شي موږ کنه بالکل ولی لکه تاسو کوکنگ سٹارٹ کړئ مطلب یو ایکٹر کاسٹ کرتا یو کمیڈین کاسٹ مطلب یو داسې کاسٹ چې کوم مطلب خلق بیٹھے تاسو او بیا تاسو کوکنگ هم داسې زبردست دا کوکنگ واحد هغه کار دی چې دا منسٹر چې دی کنه د ملک هغه هم کولی شي کول پکار دی چې مطلب کوم شوبې نه کوم سړی تعلق ساتي کنه هغه له کوکنگ ورتل پکار دی نه دا ما اگزامپل ځکه دا کړ چې موږ ز خپل میډیا خلکو خبره کوم چې ماشاءالله موږ ملټي ټیلنټډ یو ملټي ټاسک کولای شو کوم مول تراکی لایک بالکل کزه احتشام و زین دا حمزه خبرو کما دې دویم داسې دي ماشاءالله سنگر دي خو الله پاک ذکر څنګه خسته گئی کزه په خپل خبرو کوم ما تعریف خو بدا کین ما ته پته شتا کزه په خپل خبرو کوم نو ډیفینیټلی زه صرف دا نه کوم دی از سوشل ورک هم د کوم از انیمل اکټیویسټ هم یم ادي نه علاوه کوم د ما اکټینګ هم کړه د لکه دلدار خو بس ما نه کار ذکر ځکه خدای پاک نو دوره کامیابی ورکړي ده اینی هاو که سمن اس خبرو کو ماشاءالله ما اوس تقریبا دا میکرونی تیار مکمل مکروا جناب دا شیزونه ذایقې لپاره منګا چو ز ټیسټ پر خاص دي نمونه سد دا خو لري ما ته نه کاری خو دا سمات دا میکرونی تیار دي د کې مختلف سوسز اچو منګا واچو او ذایقه به ډیره مزیدار شي ها مې لګانو کتن کو دا نور هم ټیسټ پر کوونه پارا دا سوسز کم دی بچ ایڈ کړي چې کو تروسکین کھٹا میٹھا والتی اینی گاڑ کو تن کو جب وسر کلا شما احتشام پلا احتشام نہ پتہ کچھ احتشام یہ بتاؤ کہ فیوچر میں کچھ اور بھی پلان کیا ہے جس آپ نے ایک بہت بڑا سنگر ہی بننا ہے بہت سارے پلانز ہیں میں بزنس کر رہا ہوں اپنا ماشاءاللہ میں اس پہ بہت زیادہ فوکس کر رہا ہوں کس چیز کا بزنس کر رہے ہو میرا کنسٹرکشن جو ہے نا ریلیٹڈ بزنس ہے اچھا ریئل اسٹیٹ کی دنیا سے بھی تعلق ہے ریئل اسٹیٹ کہہ سکتے ہیں بیسکلی فیکٹری ہے میری یو پی وی سی ونڈوز کی جو ہے نا اس پہ کام کر رہا ہوں زبردست ہوتا مال سال کہیں اور چارہ لگا کہیں اور سے رہیں ہم بتا آپ کے کیا پلان ہیں اچھا ہمارا بھی ریئل اسٹیٹ کا کام ہے اپنا اچھا کیا اور ساتھ تم لوگ اتنے چھوٹے چھوٹے ہو لیکن مار کے بہت بڑے بس لگے ہوئے ہیں تو کوشش کر رہے ہیں مطلب کوشش کر رہے ہو مطلب شوق بھی پورا کر رہے ہو اچھا یہ تھا کہ فیملی ہاں کام بھی کر رہے ہو مطلب شروع سے نا فیملی میں مطلب بزنس بہت زیادہ وہ کیا جاتا ہے تو مطلب اس طرح سے میں وہی کہہ رہے ہیں کہ مطلب انوائرمنٹ وہی میرا بزنس والا ہاں لیکن کام بھی ضروری ہے کام بھی ہاں بالکل چلتا ہے نا دل والا کام ہے سمن آپ کی کیا پلانز ہیں بس یہی آپ نے میڈیا میں آگے جانا ہے کچھ اور بھی کرنا ہے ویسے مجھے شوق ہے کہ میں نے بڑی اسکرین پہ آنا ہے اچھا بڑی اسکرین جرنلسٹ آنا ہاں ہے اچھے والے کسی چینل پہ یہ بھی بہت اچھی بات ہے ادروائز لڑکیاں کہتی ہیں میں اپنا سلون کھول لوں میں اپنا بوٹیک کھول لوں یہ کہہ رہی ہوں مجھے بڑی اسکرین پہ آنا ہے بھائی مجھے بس چانس تو مجھے بڑی اسکرین پہ جیسے دلدار اب سامنے بڑی اسکرین میں بیٹھا ہوا ہے اتنا کچھ ہے اس کے پاس کہ یہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کھا سکتا کیونکہ اس کا روزہ ہے سب کچھ ہونے کے باوجود بھی کچھ نہیں کر سکتا بڑی اسکرین پہ آنے کے یہ نقصانات بھی ہوتے ہیں میں جب میڈیا میں گئی تھی میں نے کسی سے سیکھا نہیں تھا خود تو مطلب انداز شوق اچھا تھا شوق بھی تھا تو میں نے اچھا کر لیا تو مطلب مجھے لگتا ہے کہ میں آگے جا سکتی ہوں تو جی بہت اچھی بات ہے کہ مطلب سمن آگے محنت کرنا چاہتی ہیں اور بہت آگے جائیں گی اینی ہاؤ گرانو کتن کو چکم مجھوادا اسٹار ٹرانسلیشن دا امید درم تاسو تبا خلق کی دل اور تھینک یو سو مچ دلدار چکم دا لاسٹ ریسیپی ہم بے وقت مکمل شوی دا تھینک یو سو مچ احتشام تھینک یو سو مچ جی تاسو رو بس څنګه ہاں بالکل تاسو یو بس کو ٹائم مو شارٹ تا بیکاز اذانونو وخت شوی دا جی دا بار بار ما په چټکې د بل کار نشته دی چې بس زه پکې زړه زړه په غټ سکرین باندې راشم اینی هاو غانو ته تنکو وخت کوم دی وخت اجازه ولدا ریسیپی مکمل شوی دا د ټیسټ لګي ماتا غانو کتن کو انشاء سبب تاسو بیا ملاقات کی سبب پر ماتا ما پورا ہم پښتو ون ټیم ته